رحیم نن مو یو بل د سینوي کمانډ ته راپسو بل کمانډ مو دا شوندې کوو که نه چې مثال کې طور پر یوه مسله خدا شوله څه انویلډ یوز آف نل دا ویلیو تو سره دلته نل والا دی چی والا مسله دی دا تو سره دلته دی وجې نه رسي که نه څه دا کوم هغه څه دی دا تو سره خالي دی د کوم ډیټ څه دی که نه دا تو څه خالي دی دا ګوره دا مو جوړ کړی دی که نه د ایرر یې دې وجې نه ویر کړلو که نه نو کم نس کم دې کې څه کوم ډیټ دی هغه د موجود وي نوره بیا ډیټ څه ته کوم ویر کوي هغه ته بدلوای شي نو زه ډیفالټ ویلیو ته راځم دلته لیکم از اکول ټو ډیټ بریکټ شروع بریکټ بند نو ویلې خالي فیلډ و که نه خالي فیلډ لکه دلته کوډ موجود دی فنکشن دی نو فنکشن دغه سوچ کوي زیره ته دغه نه ډیټ وباسې خو دغه خالي دی څه خالي نه وي بیا ایرر نشته اوس وګوره ټیک ده که نه انسر خالي ته که ته اوس نیکسټ کې بل ګوره ښه دغه اوس خالي دی دا ګوره دا ډیټا دغه ډیټا برت خالي دی دې وجې نه د ایرر کوم دا دیر کولو صحیح دی څه دا نه وي بیا ښه ایرر نه دیر کوي ګورې صحیح دی که نه صحیح روانه دی مومله خو که بیا دا شونې زه بل نیکسټ کوم دا اوس وګوره دلته ایرر دیر کوي دې وجې نه چې دلته مو سره چې نشته ډیټ نشته دی ښه نه مخکیني هغه دی دا ریکارډ دی اوس دې نه بعد کوم ریکارډ چې هغو کې به مسله نه وي ښه ویلې چې مو ته هلته چې وچولو از اکول ټو بریکټ شروع بریکټ بند او نیکسټ کا دا اوس وګوره خو دا کسې نوی ریکارډ راغلو نوی ریکارډ مو نه دی چولی ورکې چې خالي دی ریکارډ خو دلته تو سره ډیټ شته دی دې وجې نه تو ته ایرر نه کو دیر نو دغه وجې نه دا مسله وه ښه یو بله نن کوو نل ویلیو څه دا نل څه کله وي تو ته یو قسم ته ایرر دیر کوي یا د هغه ریکارډ فی الحال ماسیو کېږي که نه نو هغه دپاره تو سره آپشن شته دی مثلا زه لکه اوس نیو ریکارډ وایم که نه نو څه کله مو سره امپلوی نیم او فادر نیم یا چی شي باندې ته کېږي د مثال کے طور پر ډیټ آف برت نه وي یا مثال کے طور پر سیلری نه وي چولی څه ته نوی ریکارډ کوي هغه د ماسیو کېږي هغه د ما نوي ریکارډ ته سي تر څو پورې چې مو هغه فیل نه وي کړی صحیح دی اوس خو دا تو د پاته دی که نه زه اوس مثال دا فادر نیم نه هغه د نیم نه چوم او د فادر نیم لیکم طارق او دلته مو چې وکړو امپلوی نیمونه واچول همداسې دی که نه ها دا مثال دی ډیټ آف برت شول وغیره وغیره انټر او سیلري ما لکه نه واچوله یا څه دا شونې آپشن زه کېږدم څه کله زه کومه ویلیو ونه چوم مو ته د چیرې کوي ایرر درکوي چې درکوي ایرر درکوي دپاره لکه اوس دا زه اوس نیو ریکارډ کوم دا به سیو کېږي کسې نیم ونه دی چولی دلته امپلوی نیم شته نشته که نه او که زه دا نیو باندې کلیک کوم دا وګوره سیو شول دې وجې نه سیو شو چې مو څه کنډیشن به نه دی ښه دا وګوره پریویس ته راشه فادر نیم شته خو نیم نشته دی صحیح دی که نه که اوس دې نه بعد خو دغه ایلیګل دی چې یو سړي ته ته تنخوا ورکړې ده او نما دې نه دی چوري تنخوا ته چا ته ورکړې نما خو مست دی که نه نو ذهن چې کله نیو باندې کلیک کوي نو کم نس کم څه دا چیک کړي چې د امپلوی نیم یا فادر نیم څه نوي چولی شوي هغه د ماسیو کېږي هغه د مخکې مات سي نو زه دلته ورشم سو نیو ریکارډ د نیو ریکارډ کې به زه لا کوډ زیات کوم زه به ورته دلته وایم دلته مو ډایرکټ لیکلی جو ډو سی ایم ډی گو ټو ریکارډ ایس سی نیو به ډایرکټ چې کا سیو کا خو اول به تو دی اف از نل چې شه از نل می ډاټ ایدی نما د مو په خیال کسٹمر آی ډی که د امپلوی بوي ها امپلوی نیم از اکول ټو ټرو دین په دا کوډ باندې پوه شوي اف از نل مطلب چې کله خلی وي چې امپلوی نیم از اکول ټو ټرو یعنی خلی دی والا از نل څه وي ټرو وي نو بیا چې وکړه بیا میسج بوکس ورکړه میسج بوکس او دلته ودا لیکه چې یو هیو انټرډ blank you have not entered employee name ٹھیک شولو او بیا بدل شي ورکړي می ډاټ انډو د سیو کول څه دي دا چې کا سره انډو کا او بیا چې کې ایلس انډ اف د برا کوډ کې موږ کې چینجز وکړو څه کله خلی وي ریکارډ نو بیا به دغه یو میسج ورکړي چې ټول ریکارډ چی دی خلی دی او ریکارډ چې کوم سیو کېږي هغه به چې کې انډو به کې چې به کې انډو به کې ایلس مطلب دا دی چې خلی نه وي
څه خالي نه وي چې هغه ډو سیم ګو ټو ریکارډ ایس نیو ته بلوټ او امپلوي نیم به چې کې سیټ فاکس کې اینډ اپ صحیح شو کوډ باندې پوښوي او بالکل پوه شو اوس ګوره ودا اوس امپلوي نیم باندې مو چلو زه دلته نیو باندې کلیک کوم مو دې چې خالی وي ایرر برو کې خالی نه وي ایلس بیا چې هغه ډو سیم ګو ټو نیو ریکارډ نو ډایرکټ چې نیو ریکارډ دا اوس خالی دی دغه نیم نه زه نیو باندې کلیک کوم چې ایرر به مو ته راکړي نه بیره کېدو اوس نوې ریکارډ راغله اوس نوې ریکارډ کې زه امپلوي نیم کې نه مانه چوم او ډایرکټ دلته مو ولی کالو عمر فادر نیم مو هغه کړلو بدل کړلو صحیح دی او 6000 شو او 5000 شولو دا شولو او دا شولو او دا شولو ٹھیک دی اوس زه سیو کوم نیو ریکارډ باندې دا مو نیم نه دی چول امپلوي نیم کلیک اور باندې تو د څه میسج دیر کو یو هاف ناٹ انټرډ امپلوي نیم صحیح شو اوکے باندې کلیک نو کته اوس روشي پریویس تا ریکارډ یې سیو کو نیکسٹ ماغه حالت کې پروت دی او پریویس ما حالت نو په خبرې ورسېدې بالکل صحیح ها او که زه بیا مثال کے طور پر نیو ریکارڈ زه صرف دا نه ما چوم اسرافیل او فادر نیم صدر هیڅ شی نه چوم دا نیو باندې کلیک کوم څه چی به وشي دا ایرر بنه راکې ځکه چلته مونږه نیم ورکې وکړو ها دا څو نمبر دی 7 نمبر ایډي دی او دا نیو باندې کلیک اوس ګوره دا پریویس تروشه سیو شوی دی کنه د سیو او ایرر یا نه کورو نو دغه طریقې سره ته هر یو شی باندې خپل خپل هغه لګوای شي دا ریستریکشن لګوای شي مزید په نورو باندې لګای نو دغه باندې کی ها دا بیګامو نمبر ستړولي او کته غوړې چې دغه ته د کرسر ماتي د کومه انټری لکه ګوره د انټری زه کوم بیا دال تلو شي بیا دال تلو شي بیا دال تلو دا خاصه اتوماتیک وزیندا د مو د څه ضرورت څه دا ترافیک کوي صحیح دی کنه صحیح دی دا څو ګوره دا وخت او دا شولو او زین چې دا دغه د کرسر ماتي دا بیګامو د خیلیای می بي اټیب انډیکس کوم دا هغه باقي یو بل طریقه شته چې دا ټول سلیکټ کا او دل درو ش ډیټ اتا دا سلیکټ کا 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 او دل به انیبل شي کې نو کې او لوک به شي کې د سره یس کې انیبل یعنی کور د ما کوي او لوک دا د لوک کوي چې دا د کلیک ما کیږي لوک مطلب دا چې دا د کلیک ما کیږي دا ګوره کلیک اور کې کوي کور او ته چې لیک اور کې لیکای شي چې نه شي لیکای دا وګوره ندیا اوس فائدہ شو لکه 5000 په ځای ته 8500 انټر کړه وګوره حال د کرسر نه لوړو وګوره هغه چینج شول څه کومه ویلیو ادي کې هغه چینج شول صحیح ده 7800 ګوره ویلیو د کس څنګه انټر وای ګوره وتا نو ګوره روپی 7800 اونلی څه بدل شو نو دا دای طریقې سره تعلق کوي شي ها یو بل آپشن اکاؤنٹ مثال کے طور پر دا ہمو نیم سے نہیں کورنے کی نسیو کی کہ اس مزید پا ڈیٹ آف برتھ بندیا آپشن اکاؤنٹ سے ڈیٹ آف برتھ سے نہ چاہیے بیا با ما سیو کی بیا بس کو ساکا ڈیٹ آف برتھ بیا ما کوڈ کو ما کوڈ بکو کوڈ وہ لگونے کے چینج ما کوڈ وہ لگونے کے وہ چینج بیا وہ چینج کو دال تو چینج کو کوڈ کی منہ تو کو ایل سیف سیم کنڈیشن وی سیم خبر ای نہ کہ ایل سیف استعمال ہو ایل سے مطلب دار ہے ایف والا کنڈیشن مکمل بدل شي مملا نہ ایل سیف بریکٹ شروع از نل می ڈاٹ ڈی او بی از اکول ٹو ٹرو دین بس نور مغا خبر ہے دا میسج ترا کاپی کا هو انداز باندې کوډ دی دا دا کاپی شولو او دلته پیسٹ شولو او دینه بعد دا انټرډ امپلوی نیم په دې وته ته ایرر چیرو شي ډیټ اف برث ا میسج بلک چینج کای کنه بالکل صحیح شو نه دا د شولو دوا سیو رن اوس مثال کے طور پر نیو اس ایرر نشته ٹھیک ده نماخ موچه والا مثال کے طور پر کبیر شو او نماد وچه والا فادر نیم دا وچه ولو څه دا شولو او موچه وچولو
ډیټ اف برث مو ساره ونه چولو ډیټ اف برث مو خالي کړلو چې مو کړلو خالي مو کړو اوس کله ته دا نیو ریکارډ باندې کلیک کې دا ته دی یو هیو ناٹ انټر ډیټ اف برث صحیح شو دا به ته اوس خامخا چای کني کار نه کوي ها بیا سیو کېږي نه ها صحیح مزید یې نور لږه ګایزین څه ایدي والا څه د کوم هغه میسج ده که نه دا لږ اکثر به ته لیدلي څه کله ایرر میسج څه ډنګ غوندې کې اواز آوه کې تو به لیدلی بالکل او بلی ځسې کراس نه غوندې کې نشان پرو شي دا به دا لیدلي وي اکثر ځای کې کراس غوندې کې نشان پرو شي سور غوندې کې کراس نشان پرو شي څه دا کار نه کوي نه دي دپاره که ته غواړې څه هغه سور نشان راشي د میسج والا کې بله غوندې کې نوره کوډ هغه کې د ډبل کوټیشن نه بعد بولي کې دلته کامه وی بی کریټیکل چې بولي کې وی بی کریټیکل او کامه دغه دې کې به یو ټایټل ویر کې څه دې ته ویر کې څه امپلوي دلته ته هر څه میسج ویر کولی شي ها امپلوي نیم از بلینک دا میسج دی ها څه صرف تو ته شو کېږي دا کوم ځای کې شو کېږي زه ته ښایم ٹھیک شو اوس هغه که هغه څه کله ډیټ اف برث هغه کوي هغه کې به دا ایرر والا میسج لږ بدالي دغه کې به بدالي ویل چې دغه کې مازید مو هغه وکړو نیو باندې کلیکه نما مو نه ولیکله دلته مو ولیکلو رفیق او دا ښه زه څه کله اوس نیو باندې کلیک کوم دا به چی کېږي دا به نسې وکړي ښه میسج به لږ چینج وي کلیک ور باندې دا وګوره اواز د واورېدو ډنګ والا صحیح شو یو دا ګوره کراس نشان راغلو هڅه کوم ته ته مو ویلو څه میسج دې ورکوي هغه دا دی امپلوي نیم از بلینک صحیح شو بالکل او که دا زه دلته کلوز باندې کلیک کوم ریکارډ نه شو سیو زه اوس دا ګوره بل هغه باندې کلیک کوم عیسی شو او دا خان شولو او دا ډیټ اف برث مو دنه چی کړلو ډیلیټ کړلو اوس کله ته سیو کوي دغه یو بل میسج دی ایدي وګوره دغه دا یا نه دی چینج او پلس هغه کراس نشانه نشته سیمپل یو میسج دی صحیح شو دغه طریقې سره ته دا میسج نوره رنګین کوای شي هغه دا طریقه ده صحیح ده نن دغه طریقې سره ډیټ اف برث ته چینج کوای شي صحیح ده ډیټ اف برث کې زه لږ چینجز کوم دا به کامه ولیکي او وی بی یو بلا شته ده وی بی کریټیکل په ځای کته وی بی انفارمیشن کیا صحیح ده ها کامي ډبل کوټیشن او دا له وتاړي کته انټر ډیټ اف برث دا میسج مو ورکو وزه ته د خاين څه وی بی کریټیکل کې څه فرق دی او وی بی انفارمیشن کې څه فرق دی دغه دوه کې زه ته فرق خایم صحیح دی وی بی کریټیکل کې تو ولې دلو سو یو کراس غونډه کې نشون راځي کراس نشون راځي هغه به زه بیا واخلم ان شاء الله ای بی سی او ای بی سی صحیح دی او ډیټ اف برث مو ته ډیلیټ کو صحیح دی او زه دلته راسو نیو باندې دا ګوره دلته اول کراس و هغه کې دا وی بی کریټیکل کې وی بی انفارمیشن کې چې دي تو سره دا شوندې هغه ته تدیر کوي انفارمیشن ته تدیر صحیح شو او کې دی په زه دلته خلی کوم زه دلته کوم جی ام او دا زه سیو کوم ته دلته کراس ولا نشون دیر کوي صحیح شو نو وی بی کریټیکل دا ده او وی بی انفارمیشن چې کوم ته د ډیټا برث کې کوم گرین لیول سیګنل ته تدیر کوي هغه ته وی بی انفارمیشن دیر کوي هغه نمبر ټایټل دی او دا ټایټل بدلیږي څه کوم ټایټل پوسټ ها صحیح شو ته مسله نشته نه سم سره ها زه ته هم کنه چې دا ریکارډ مکمل شي کی ډیلیټ کی لکه ته کوم ریکارډ غوړې لکه زه ته د پریویس دا 7 نمبر ریکارډ مکمل زه ډیلیټ کول غواړم صحیح دی نو دې ډیلیټ کولو لپاره زه یو بټن جوړول غواړم او دلته ورشه کلیک کا صحیح دی دا رن کا او دا مو کینسل کو دا زه ته خاين د کوم یو میسج رسیدا ویزړ دی دا چې د پاره دی دا غو دا پیاو ها ان کلیک شولو مو د ویل تو do cmd dot run command accmd select records accmd select record دام کو او بیا do cmd dot run command space accmd delete accmd delete records ٹھیک شو کلیک کا او دالتا روشا کلوز हाँ द एक नंबर रिकॉर्ड जो डिलीट का डिलीट बंद क्लिक का और दाल अच्छी बंद क्लिक का यस बंद क्लिक का एक नंबर रिकॉर्ड डालता वक्त सीधी वाला टेबल किस्तो कनस्ट
دا څه نامه وه سټوډنټ ډي ایم سي ده که چیرې सॉरी एम्प्लॉई दे हाँ मोर का डीएमसी दे डीएमसी ना एम्प्लॉई की एक नंबर रिकॉर्ड था نشته हाँ जो उस बल डिलीट का सना मारे दे फॉर्म एंट्री जो तेरे दा दो नंबर डिलीट का दो नंबर की तो दाल दावक से इधी सना मारे ये दो नंबर तो सरा नमाज सलीम सलीम वफादार नेम कमाल सही दे दा जो डिलीट का दाल तबरोश दा सलीम दे का दाल जो डिलीट बने क्लिक हो दाल वो यस बने क्लिक हो उस चेक का तो सुस्तो का ना एम्प्लॉय दो नंबर रिकॉर्ड खाते न दा डिलीट रिकॉर्ड होता सरा सही है صحیح شول ها یو بل طریقه ده فارم انټری دا اوس 3 نمبر از ختمون څه ختمون د ډیلیټ دا یو میسج ته در شو کوي سو یو ار اباوت ټو ډیلیټ ون ریکارډ صحیح ده او کانو باندې کلیک کوم دا ریکارډ به نه ختميږي او ایرر باندې کې یاد ورکو دې د پر به څه کوي ډیبګ او دالته به یو کمانډ وکي څه کله کوم شی کینسل کوم ان ایرر ریزیوم نیکسټ د کمانډ نه ته مو پویا کړی څه کله هغه هغه دا شونه مسله رسی نه دا بیا د لپاره دی फायदा उस दाश वाला गाना अगर मिसाल के तौर पर तो 3 नंबर रिकॉर्ड लटकाओ लो डिलीट पर निकले का एकदम तो से नहीं खत्म हो नो पर निकले का नहीं मसला भी आने दर कहीं हाँ और से तो